سلام زه بلال مشلم او تاسو د مهراغ پراونه ګوري کله چې پاکستان د افغان کډوالو په تړاو دغه پریکړه ونیول چې پاکستان دی پریک دی او بیرته د افغانستان ته ولاړ سي نو د پاکستان موقت لومړی وزیر انورحق کاکړ وویل چې دوی دغه پریکړه په دې خاطر نیولې ده چې افغان کډوال هلته په پاکستان کې دی ټي ټي پی سره اړیکې لري او د پاکستان په ترهګریزو بریدونو کې لاس لري او دوی د خپل د امنیت د ښه کېدو لپاره دغه پریکړه نیولې ده خو نن او پرون ځینو پاکستانی چارواکو ویل دي چې د پاکستان دغه پریکړه صحیح دا ځکه دوی باید د ملکی وګړو او د ترهګرو ترمنځ یو ډول توپیر وکړي همدارنګه د پاکستان پخوانی بهرنیو چارو وزیر بلاول بوټو زرداری ویلی دی چې د پاکستان اوسنۍ سیاست د افغان کډوالو په تړاو ناڅرګند دی او په دې تړاو باید خپل پریکړه په خپل پریکړه باندې لسره غور وکړي تازه د هندي رسنیو له لوري ویل شوی دی چې پاکستانی چارواکي وایي چې د افغان کډوالو د بیرته استولو پریکړه د ټي ټي پی سره د اړیکو درلودلو لکه لانه بلکې د اقتصادي ستونزو له امله ده لبل لوري دی پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویاند زهرا بلوچ وایي چې دوی د کابل سره د ښو اړیکو لپاره ټول ممکنه هڅې کړي دي او لا هم دغه هڅې روان لري خو له بله پلوه اوس هم د پاکستان څخه د افغان کډوالو د وستلو لړۍ لا هم روانه ده په دې باس کې په همدغو موضوعاتو باندې تمکیږو چې د پاکستان چارواکي ولې د افغان کډوالو په تړاو ډول ډول څرګندونې کوي یعنی ځینې یو ډول خبرې کوي او ځینې په بل ډول همدارنګه د افغان کډوالو د ایستلو تر شا پاکستان څه موخه لري په دې باس کې په همدغو موضوعاتو باندې تمکیږو په باس کې را سره په سټوډیو کې د افغانستان ژمن فکري ګوند مشر ښاغلی سلیم پیګیر او د سکایپ له لارې را سره پخوانی ډیپلومان او شنونکی ښاغلی عزیز معارج میلمانه دي معارج صاحب ستړي مشي بحث له تاسو څخه پیل کوو په پیل کې دا راته وایي چې ولې پاکستاني چارواکي خبرې له یو بل سره توپیر کوي ځینې په یوه خوله وایي چې افغان کډوال هلته په پاکستان کې د ټي ټي پی سره اړیکې لري خو ځینې بیا وایي چې نه هغوی دغه پریکړه ځکه نیولې ده چې دوی خپل په اقتصادي ستونزو کې دي او د اقتصادي ستونزو د حل لپاره دغه پریکړه نیولې مننه زه تاسو ته خلیکیم قران ته جناب معزز پیګیر صاحب ته لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم اصل خبره دا ده چې دا پروګرام یا دا برنامه د پاکستاني چارواکو نه ده ځکه دوی دا ګډ وړ خبرو باندې سر دي دوی پلمې کوي دوی په یو بل باندې نه پوهېږي پاکستان خپله چارواکي پس د سیمه په سیاست کې او د نړۍ په سیاست کې واک نه لري دوی ته وظیفه ورکول کېږي دوی یو مجري بڼه لري مجري هېواد د همدې لپاره د همدغو موخو دپاره جوړ سوی دا څه کډوال په ناڅاپي ډول راوستل کېږي ټوله نړۍ په دې پوهېږي چې دا خلاف د کنوانسیون د 1951 د ویانا د کډوالو چارو کې او دغه پروتوکول 1968 خلاف ده چې په نړۍ کې څوک نشي کولی بدون له محکمې بدون له پوښتنې نه یو کډوال چې هم څوک کاله تېر کړي راوباسي هم بیا په ظلم او زیاتی او د حق تلف سي نو معمولا نړیوال په دې باندې چپ دي نه وایي چې دا ولې داسې یا بشر حقوق سازمان یا خپل لامه د حقوق بشر د 1948 په دې عقلم باندې څه نه سي ویلی د هفتې سازمان ده مثلا ملګرو ملتو سازمان ده صرف یو توصیه کوي چې ظلم مه کوئ زیاتی مه کوئ احتیاط کوئ مارم واقعت نه ورته وایي چې تاسو مجرمین ناقصین دي حقوق بندوال عمومي یا موازین یا اصول د نړیوال رویې همداسې حقوق د بندوال خصوصي پر بنیاد د افغانستان سره پروتوکول نه لري پاکستان په دې اړه غږ نه پورته کوي مګرم ځکه نړۍ په دې باندې پوهېږي دلته غربي پروګرامونه دي د کډوالو په نوم باندې د دغو فقیرو بیچارهو د موجودیت باندې په نوم باندې په دې پروسه کې لوی لوی پروګرامونه عملي کوي دلته نورې ډلې تپلې راولي عربان مثلا غوریان دایشیان حوسیان نورې ډلې تپلې چې د لارې خوا دی برازیل بیا وروسته پاکستان وایي زه خبر نه یم کېدای سي کډوالو چارو کې تېر شوي طالب هم وایي چې زه خبر نه یم نړیوال هم وایي زه خبر نه یم ځکه موږ د روسیې چارواکو خبرې اورو دا ګواښونه ګورو هغوی نګراني لري دې خواته بیا نو ملا غریب برادر لاړ ایران ته او څه چابهار ته او قراردادونه او تړونه لاسلیک شوله لارې چارې واضح شولې بیا هلته پاکستان بیا ورخطا سي زر ته سره خبرې کوي چې نه موږ د دوستۍ او مثبت کانال لرو افغانستان سره دا ده او دا ده هلته د غرب مجبوره ده چې د هغه پروژه پلي کړي
دخواته هم د خپل ګټه د پارام د غوړی افغانستان لاس ورکی سبا کوي اوس پاکستان غرب ورته وای چې دغه لار خپل کوي چې افغان کډوالو باسي بل لوري تاسو بیا وای چې دوی خپل غوړی چې خپل ملی ګټه هم په پام کې ونیسي اوس به څه کوي پاکستان په سړول یو حالت کې راګیر دی پاکستان پر جابیان سي ډېر خيار خلک لمن نه هم خيار دي خو هم شخ خپل ملی ګټو ته ملی ځوان ته خه پام کوي ګوره جګړه دغه پاکستان سي جوړ شوی تر اوسه پورې جګړه پاکستان کورنۍ جګړه نه ده کړې که جنګ او جګړې هم کیږي په پښتنو سیمو کې په بلوچانو منځ کېږي یو د لږ څه او څه کم زیات سندیانو کشمیرانو خواته مرځي معمولا پنجابیان بهترین ځوان لري هر یو کول لري په درنه کول لري سرمایداران پوځیان استخباراتیان په بهر په اروپا کې هم کول لري هر کور کې ګاز برق معیشت ځوان شته ماشومان بچان خپل درسونه وایي د اسلام ټټر هم دوی وایي فساد هم دوی کوي ښه ځوان زدګي له نړیوال سره ښه سیاست سبب پیدا کړې ده اما جنګ و جنجال په افغانستان کې کوي دوی ته کله چې پروژه ورکول کېږي دوی د هوښیارتوب د سه په دې عملي کولو کې خپلې ګټې هم ګوري ځانت هم ګټې کوي دې لپاره اوس په دې وخت کې چې کډوال راوباسي پخوا د کډوالو په شتون پیسې اخلي اوس په ویستلو کې پیسې اخلي دا کار هم کوي نورې پروژې چې پلي کېږي دوی ورته ټټر وهي اوس راځي دا کډوال راویستل کېږي دوی له غربت هم استفاده کېږي مثلا سل دوه سوه ډالره که ورکړي غربي نړۍ دوی نه هر څه استفاده کوي ځکه مجبوریت ده دلته دولت د افغانستان ته پکار دا وه چې مخکې له دې نه دا پروژه پلي سي دوی باید غږ پورته کړی وای طالبانو باید غږ پورته کړی د نړیوالو وصول پر بنیاد باندې نړۍ سره به لاره پیدا کړې وه څه به پیدا کړې دلته څه پروژه ده څه رقم عملي کېږي چې د اقل افغانان قرباني ورنه کړي یو تدبیر یې باید نیولی وای له ملت سره یې خبرې باید شریک کړی وه حقایق هغه له ملت ته ویلي وای په دې پټګو چې تا هغه دې ته وایو د هغه ته په دې نن سبا ټول پېږي ټول افغانستان پېږي له یو خوا موږ ادعا کوو اوس نه طالبان دا 50 کاله چې روس هم مات کړ امریکا ماته کړه په خالی لاس په بوشت هم ماته کړله بیا پنجاب ته سکینه ولا موږ زور نه لرو ولا د خپلې خاورې ادام نه سو کولی ته مارګیلې پورې تر جلم کلا پورې شیرشاه کلا پورې موږ خپله ځمکې خاورې ادام نه سو کولی بیا ادا کړو سه د برلین دیوال هم چپه کړه ازغان طرف ته دمو په خاوره جوړېږي خلاف د ټول نورمونو جوړېږي موږ اول دا کرښه نه منو دوهم دا چې موږ نه چا پوښتنه کړې ده راځي چا تثبیته کړې ده چې ته ځان تار تېرې دلته بیا ټول چپ دي که جمهوریت و که مجاهدینو په نوم باندې غله او مفسدین و که دا نن چارواکي دي نن چارواکي هم چې کینی صاحب چې امریکا هم لا تت څه به دوه پنځوس هېوادو سره ماته کړه اشغال هم خلاص کړه خاوره د اشغال د ورسه یو اعتاب وکړه خاوره دې خلاصه کړه پنجابي ته بیا ټول ناست دي ولا اوس یې وخت نه ده ولا اوس خو موږ زور نه لرو طاقت نه لرو هلته بیا څنګه دغه لوبې سیاستو باندې نن سبا ټول پېږي بهتر دا ده چې د اماره د طالبانو یو څه اصلاحات راولي په اداره کې موضوعات او خبرې له ملت سره شریکې کړي دا یې د ملت ته د خاوره ده که تا حاکم یې په چا حاکم یې دلته باید داسې کېږي له دغو توتیو له دغو دسایسو نه دا د شرق او غرب د جګړو نه دا نیابتي جګړو نه دې نه باید ځان خلاص کړو موږ نور قرباني باید ورنه کړو 50 کاله ده چې افغانستان کړېږي تکول کېږي د ګوډاګۍ او زامتو د لاسه د ضعیفو زامتو د لاسه د لاسپوڅو د لاسه او دا خاموش ملت ته چې دا چپه خوله ناسته یو ورځ نه غږ پورته کوي نه له خپل حقه دفاع کوي نه نړیوالو ته نه دننه نه په دولت ته دوی هم چپ دي چارواکي هم پېږي چې زه ملت ښه ګوسفندي ملت چپ ده نو دوی چې هر څه پروژه راوړي په دوی تطبیقي پلي کوي ډېره مننه چې ورځ په ورځ ورسره پاتې کېږو کړېږو خرابوي دې لپاره به عمومي ملت هم چې څنګه پورته کی په نړیواله کچه ورنه په دولت هم نور نو پټو پټکانی خبرې پیری ډیره مننه ماری چې تاسو ته بیرته راغلی شفافیت پیدا کوم ډیره زیاته مننه ماری چې تاسو ته بیرته راګرځو پیګر صاحب تاسو هم ستړي مسی په خیر راغلی پیګر صاحب د پاکستان اصلي مخه د افغان کډوالو د ایستلو تر شا څه ده ځکه دوی افغان کډوال راباسي او ځینې شنونکي په دې باور هم دي چې ګواکې افغانستان به بیا ناامن شي د دغو کډوالو تر منځ وایي ګوندې داسې کړۍ هم راننوځي هېواد ته چې هغوی په راتلونکي کې د افغانستان امنیت ته ګواښ وي سلام خدمت شما مشعل صاحب ګرامي جناب معارج صاحب عزیز و بینندگان عزیز تلویزیون شما شما میگین که مهاجرین از پاکستان کشیده ولی
نه تنها کشیدن بلکه پاکستانی ها چور و چپاول کردن مهاجرین ما را. پولایشان، موترایشان، خانه هایشان، فابریکه هایشان. حتی بیشتر از 4000 کانتینر مال تجارای مورد بندن کراچی اونا ضبط کردن. یک چپاول آشکار پاکستانی ها در مقابل مردم افغانستان کردن. و این همین سلسله جنایات است که در طول 43 سال در حق مردم افغانستان پاکستانی ها کردن. و این هنوز هم جریان داره. شما این وضعیت مهاجرین را که از پاکستان اخراج میکنن یک بار برین ببینین، اشک از چشم آدم میره. افراد اشخاص که اونجا 30 سال 40 سال زحمت کشیده بودن، اصلا روی افغانستان نیده بودن، اونا را اخراج کنن. ولی اگر از پرسان بکنین این مهاجرین که در پاکستان در ایران هستن، هر قدره که دولت های افغانستان زمینه بازگشت برشان مساعد بسازه، باور کنید به نفع مردم افغانستان است. دیگه ما او ناخون افگار پیش ایران و پاکستان نمی داشته باشیم. امروز شور می خورن، ما را تنه می تن که یعنی تاس وای چه پراتلون که دی افغان کرال بیر تراتک افغانستان تا دی افغانستان پا گرده ده؟ بیخی پا گرده ده. ببینین در طول 43 سال از مهاجرین افغانستان پاکستان از هر مهاجر روزانه $5 میگرفت و $1 هم به این مهاجرین نمیداد. بدترین کارهای هم در ایران هم در پاکستان، پربارترین کارها را، خرابترین کارها را بر روزنا افغان ها کردن. یک بار پاکستان 50 سال پیش چشمتان بیارین یک دشت، اونا شفاخانه نداشتن. من یادم میاد که در کابل برای تداوی میامدن، سینما نداشتن، فیلم ها رو میامدن در کابل میدیدن، در افغانستان میدیدن. امی خان، عبدالولی خان، خان عبدالغفار خان، من خودم امرایی میکدم که در کابل تداویشان میکدم، امرای فامیلشان، نسیم بیگل، کلشان همیچه. ولی امروز پاکستان رو ببینید، این از برکت کیست؟ از برکت نمی مهاجرین افغانستان است. خب چې دومره ګټه ورته درلودل، نو اوس ولې دوی افغان کډوال بس اصلي مخه ایڅه؟ نه نه، ببینین اول یک پشتون آوردن، از زیر یک سنگ پیدا کردن، صدر اعظم ساختن. چرا؟ سوال است. چرا؟ چرا یک پنجابی رو نآوردن؟ ځکه غواړي چې خپلو پښتنو ته خپله په پښتنو ځواب ورکړي. ببینین که پشتونای کو طرف خط دیورنگ است، اونا آرام باشن. برشان میگه پشتون خودشان شما تصمیم گرفتن. با وجودی که پشتون ما والا اگه خبر باشه که او سر تا بیره یا سر بالا، چیزی که نوشته میشه برش میخوان یا میخوانه در تریبینا، خبر نیست. حتی بسیاری پاکستانی ها خبر نیست. شما پیشتر گفتین که هر کدامش صداهای مختلف میکشه، اینا خبر نیست از پلان. اینا میخواین که مردم افغانستان بعد از اینکه مثلا ببینین زلزله را کن، اوز در وجه مردم ما بی خانمان هستن. ما میال ضرورت داریم که 3000 خانه را برای مردم ایراد باید تا زمستان جور کنیم. از اون طرف سیل از مهاجرین نه تنها پاکستانی ها، در ظرف چند روزه که ملا برادر اموجا بود 20000 افغان ایرانی ها با ویزه کشیدن. این چیز که از مهاجرین افغان همیشه من حیث عالی ابزاری کشور را استفاده کردن، همیشه هم سر جامعه جهانی فشار می آوردن، هم سر دولت های افغانستان. امروز چرا می کشه؟ شما گفتین میگن وضعیت بعد اقتصادی، مسائل تی تی پی، هرگز نی. پاکستان هیچ وعده نخواسته که در افغانستان یا حکومت قوی، مردم قوی. زینی شنون که پدی باور دی چې دغه افغان کډوالو تر شا زینی هغه کړی هم ګوند افغانستان ته راشي، چې هغوی کولی شي په افغانستان کې نام نکړي، دې ته څه ځواب لري تاسو؟ ببینین خو
ما راست پرسان کنید چند روز پیش با وزیر مهاجرین ملاقات داشتیم، با وزیر امر معروف و وزیر مهاجرین امین نقطه متوجه ساخته که تمام مهاجرین که از پاکستان اخراج میشن اینا رو بایومتریک بکنید و تا که نفهمین کی افغان است از کمپا اجازه نتنش بیرون برای و اونا قبول کردن ولی تمام مهاجرین بایومتریک میشه و اونا ثابت شون که اونا افغان هستن. یکی از کدام قوم هستی به ما مهم نیست، ثابت شوه و هیچ کس پخپل سر اجازه ندین که هر کس هر طرف بره، بلکه هر کس به قریش از کجام ولایت است، از کدام ولسوالی است، کدام قریه است، راست همونجا روانش بکنید. کجا معلوم شوه که همی راستی از این قریه هست، از این ولد. و تو اگر 50 سال هم 100 سال هم در یک کشور بیگانه شما سپری نمایید، باز هم خیش قومتان میمانه ایجا. یک بچه کاکا، یک بچه ماما یا سر این موضوع ما تمام بس کردیم. ولی حرف ما به این مانا نیست که همسایه ها در کمین نیستن و نوزا نمیخواین که در افغانستان جنگای نیابتی را سازمان بدن. که میخواین تمام همسایه های ما، ما در طول تاریخ همسایه نیک نداشتیم، خصوصا پاکستان ایران. همیشه اینا خواستن که یک افغانستان ضعیف، یک افغانستان که گودال مالهای بیکاری ایران پاکستان باشه. بنان هر قدر که افغانستان قوی شده میره، پاکستانی ها همسایه ها ورخطا شده میره. شما شنیدین که حتی یکی از مسئولین امارت گفت یکی از خواهشات پاکستان همیست که ما کانال قشتپه را با وجود که پاکستانی ها رد میکنه. روست دقیق موضوع ترازو، روست دقیق موضوع ترازو. ماری صاحب، پاکستان پاسل کې کومه لوبه شروع کړې ده؟ ځکه له یو خوا دوی دغه ډول لکه سرغم چې پیګیر صاحب په دې وروستیو کې اشاره ورته وکړله، نامشروع غوښتنې لري لکه د قوشتېپې کانال او داسې نورې لوبې روانې کړې دي. او له بل پلوه بیا د دوی د بهرنیو چارو د وزارت ویان ده زهرا بلوچ وایي چې دوی هڅه کوي چې د افغانستان سره ښې اړیکې ولري او له ټولو ممکنه لارو څخه استفاده کړې ده تر څو مثبتې اړیکې رامنځته کړي. پاکستان څه لوبه شروع کړې ده او څه ډول لوبه کوي؟ پاکستان همیشه د افغانستان پر وړاندې ناخردمندانه، ماشومانه، حتی کوه بېشرمانه سیاست مخته دی. دوی فکر کوي د افغانان ډېر داسې ناپوه او نازې، ځکه واقعا یو معاملهګر افغانان سره دوی سر و کار و. دغه افغانه و چنګانه و دا رهبران څه و؟ دا دوی غلامان و، ی دوی لاسپوسي و، ی دوی پښو ته پراته و. ځکه وی فکر کوي دا ټول افغانان هم دا رقم دي ماشومانه خبرې هلته افغان وها او ټکور راباسه د خپلې خاورې راباسه. او دې خوا ته مې اعلان کوه چې نه، موږ خو دوستي و اړیکې لرو، سم جواری و دای و دای و په خوله یو شوی په عمل کې به څه کوي. پاکستان هیڅ وخت له خپلو ګټو نه تیریږي، هیڅ وخت د افغانستان په چارو کې دغه نن چې یو بله پروژه هم ورکړه چې افغانستان لکه 2001 کال کې امریکا راغله، قطعنامه د ملګرو ملتو وه 15 زیاد است چې باید معامله وکړي دلته په افغانستان. اولین کس هېواد چې حاضر سه پاکستان شمسی و نور نورې اډې وکړې. دغه 40 کاله سه طالبانو تر د امریکا سره جنګ کوه، له کراچۍ نه تر کابلو، تر مزار پورې اکمالات، تر بدخشان او هرات پورې اکمالات ټول لکه په پاکستان کېدل. چا څه ورته را دې خوا د طالبانو تم جایونه ورکړي وه، کورنۍ ورکړې وه، هر څه یې روزلي وه. هغوی وایي سب سے پهلا پاکستان ویله هنر کار اخلي، سیاست نه کار اخلي. هغه خوشحال بابا و که رحمان بابا یو شعر یې ویلی، څو په تورو په تبرو څو په نیزو سي، سا چندان شي په تدبیر د هنرونو. څوک چې هنر او تدبیر، نن سبا سیاست ته په دنیا کې څنګه سیاست نه کار اخلي؟ ته ګوره څومره حماس و مسلمانان مړه کېږي و دا حکم بشر ده، دیموکراسي ده. ته یو کفر ته څاپېړه ورکړه و هله تورست ده. دا اوس په افغانستان کې هم دغه حال تاسو وګورئ، پښتانه وژل کېږي، هر څه پکېږي، هېڅ خبر نشته. حق ده صاحب، تورستان یې وژل، بې ګناه وژل کېږي. یو توپک سالار ته غرض ورکوي خو نسه خوشي ده، یو راوازه ورته واچوي. دغه غلط سیاستونه، غلط تدبیرونه، دغه مسایل دي موږ څه کوی سو؟ آیا په پاکستان باندې کونړ اوبه بندوی سو؟ د
خپل خاورې دا کو کنه کو دا وخت چې باید جکس لاس پلاسو سلته وای زول لرو امریکا ما کرو سم ما کو توپک لرو تاری لرو اردو لرو یو ملت یو واحد یو یو افغانستان یو لاس خو جکس دا اوس وخت د اسلامي امارت دغه وسنۍ دریس د اسلامي امارت مارچب د اسلامي امارت دغه وسنۍ دریس تاسو څنګه ارزوي چې د پاکستان پر وړاندې لري چې هغه افغان کډوال راباسي او دوی دغه دغه کړنی صرف غندي څه فکر کوي چې دغه ډول دریس دوی ته د منلو وړ دی کنه دوی باید نور کړنی هم تر سره کړي تر اوسه پورې خو دوی عملي اقدام نه کړی او دومره خبر څه په قندار کې کلدار هم بند وسول نور ولې ولایتو د خطر سره پر والی تعالی چې تای ناسره قوندار نه سره قلدار من د خلک کاروبار کې دوی ته چپ ناستي په خو اخوله چې قلدار او څه ارزښت لري اوس په ارزښت هم نه لري نو دومره دا بی غیرت خلک دی علی جنا پاکس من د مې دي چې رب قلدار کې عکس تاسو پر خېست نو ورګي چې د سره څملا او د دې من سره مونږ وکړه خوند ورکړي دومره بی غیرت دی هغه چا سره چې قلدار من د معاملې کوي لږه پورته بی غیرت او بے شرم مونږ نسته زګ اوس فارزښت هم لري نو چې څه کوي د علي جناکس په جب کې هلته خوځه اکثر په هغه موز نه کې زهر شاه نو ټول چا کوم لاندې څو نه وای د زهر شاه اکثر وای موز نه کې نن بیا د کلدار سره موز کې دا ولې کوي بلې خوا ته د چارواکو کور نه د هر چارواکو کور چې په پاکستان کې ده کډوال چې راوځي افغان راوځي دایم به راوځي راوونه وته نو واکه فورا نه دی کوي تثبیت کې چې هلته کور دا خاين ده دا یې نو اوس هم دغه چې ګډاګر د لاسپورت څنګه هیڅ څه نه شي کولای تهدیدی دارایی ورته وایي دا کور باندې د حمله کوم بې عزته کوم دی د خو مجبور ده چې پورته کښېنې صاحب صاحب ورته وایي کور دې راوباسه تدابیر ونې د هغه لارۍ چې تېرېږي له تورخم نه تر مرکزي آسیا په دې به سم ټکس وضع کوې یا به سم بندوې سفارت ته چې دومره نړۍ سره تاړي کې نه ده سره وتړه په بدیلو لارو کار وکړه ترکمنستان سره وغږېږه ازبکستان سره چین سره ایران سره وغږېږې لاړ سه قزاقستان او قرغستان سره وګوره تاجکستان سره وګوره لارې جوړه کړه ارتباط جوړ کړه پاکستان خپله ته په چغو راځي د ځایه ته کوي مالې صاحب ورته پرېږده څه ورڅه بل چېرته لږه قیمت یې هم درنه اخلي خا ماری صاحب ځینی چارواکي وایي چې پاکستان له افغانستان څخه نامشروع غوښتنې لري ستاسو په نظر باندې دغه نامشروع غوښتنې کومې غوښتنې دي مطلق قد ورته وایه چې بهرنی سیاست دې ما په لاس کې ده او زه څه څه وایم ته ما کار کوې مطلق دا کرزي مې وویلې اشرف غني مې وویلې له ده نه مخکې هم د رباني او د مسعود او د نورو په ډلو کې دی تر ګلبدین صاحب پر دا خبرې املا صالح ټول دا خبرې وکړلې هغه باغ سیاست مداران وای او د عقل یو څه د ملت ته واقعت وویل املا صالح وویل واضح کېناست یوولس مادې راوویستلې وایي دغه پاکستان مونږ نه غواړي نر کار یې وکړه مطبوعات ټول خبر کړه دغه سیاستونه باید راسې دا خبره باید وکړي په واضح توګه افغانستان دولت له مجبوریتونه هم لاس په لاس وي کار زمینه د مسایل ده کې تعلیم زمینه د مسایل ده کې دغه اوس څه به څه پروګرام لري دا نجلۍ کار مکتب وته هغه څه ته ولور ټکو ظلم پکې ده خو د عقل لورګانې درس ویلي خو اوس مکتبونه ښوونځي پیل کړه کنه ورته چې کومه ښکه مځکه کور نه ورکړه پرې ورکړه یا یو څوک ورکړه یا کوشنبې سره چې اجه د جوړ کړه ده رفا او زراعتي جن هغه ورکړه او یا دغه ترخې نه تر باګرام داسې تقالید ورته توضیح کړه ډېره مننه خلک هم تشویق شي داسې تر څو ته مت توپک سالارو جنګ سالارو مفسد به کینی خاص به کوي ته مشروع قانوني سړکونه ورته جوړ کړه ډیره زیاته مننه خیر اوسې ماری صاحب بیرته که وخت و درګرځو پیګر صاحب تاسو راته وایي د پاکستان دغه نامشروع غوښتنې کومې غوښتنې دي او لا تر اوسه پورې اسلامي امارت ورته څه ډول ځواب ورکړی دی هغه ډول ځواب یې چې باید ورکړی وی پاکستان ته ورکړی دی ببینین خو بیشتر یک اشاره کردم پاکستان میگه که همیشه محتاج ما باشین نه گندم بکاری نه فابریکه داشته باشه فقط گدال مالهای ما باشه افغانستان که قابل پذیرش ببینین یکی بحث سر حکومت ها نیست والا ده حکومت بیخی یک پنجابی بیاید یکی گپ سر مردم افغانستان است که نمی پذیرن مردم افغانستان ببینین نمی دوستی به زور نمیشه والا دولت ها بین خود جور به وقتی که مردم نخواهن نمیخواهن پیشتر شما از مارج صاحب سوال کردین که چگونه آلا ها ما بسیار باور کنین که آل دست
50 سال دست ما زیر ساتول پاکستان بود، ولی امروز دست پاکستان زیر شمشیر افغان هست. این باور داشته باشید. نگفتین چرا؟ ببینین ما بسیار کارا را، اول بسیار گپ عادی، ما دیگه از اموال پاکستانی استفاده نکنیم، نه از دوایش، نه از غذایش، نه از هیچ. یک. دو، آب خود مدیریت کنیم. همین آب ما که مدیریت شوه، نیم پاکستان از گشنگی میمونه. آب خود ما مدیریت کنیم، بازو باده پاکستان پیش ما عذر میکنه که یک بوجی آرد سر ما بفروشید. سه، روابط نزدیک با هند. هر قدر ما با هند نزدیک شویم، پاکستان تجار میکنه. چهار، همی که موترایش میره و میایه و میره و میایه صادرات و واردات لری طرف آسیای میانه اجازه نده. مریضای ما دیگه نمانیم بره طرف پاکستان. هر سال ما 400-500 میلیون دلار افغان ها با خود میبره. نمانیم با یک کشور با هند قرارداد کنیم، تکت تیاری بسیار ارزان بایی رفت آمد 150 دلار. دغه د حل لارې چې تاسو ورته وړاندیز کوئ، ولې اسلامي امارت نه عملي کوي؟ ببینین خو باید گپ ما بشنوند دغه عملي بکنن. بسیار ساده است. او که دی سر زمستان بالای مردم ما رحم نکردی، همیال دی هوای سرد اطفال ما، خانم های ما در زیر هوای سرد هستند، در آب تا طلایشان میگیره، تا انگشتر از کلکایشان میکشه، سات مردم هم میگیره. ما چرا رحم کنیم؟ ما چرا بالای همسایه های نااهل خود رحم کنیم؟ هر عمل باید عکس العمل داشته باشه. ولو یک کیلو سر ما ظلم بکنن، ما باید 100 کیلو سر از اونا ظلم بکنیم. کنا بفهمن که ما هم داریم بسیار چیزا که بالای شما میتونیم تطبیق بکنیم، ولی ده این نمیشه. سیاست امروزی در مقابل همسایه ها باید تغییر بکنه، 180 درجه تغییر بکنه. اونا که بالای ما کوچکترین فشار میاره، ما هم فشارهای بزرگ بالایشان بیاریم و باور کنین بازو باده پیشری ما زانو خم میکنه. همی پاکستان، همی ایران، همی کشورها، تا بکی؟ تا بکی ما بشینیم بر از اونا وزر بکنیم که نکو بلیاز خدا. 50 سال است کرزه 18 بار سفر کرده می پاکستان، اشرف غنی در میدان رفت که در تیاره کردشان دید، در جای دید چیز ما با وجود بدست آوردیم؟ هیچ چیز نه. هنوز سر از اونا بلند شد. ما باید مو افغانیت خود نشان بدیم همسایه ها را. حال دیگه حال نوبت ماست، باور کنین حال نوبت ماست. و ما باور دارم که یک دا 15 سال بعد پاکستان، ایران بالاخره زانو خم میکنن در مقابل مردم افغانستان. خیر سی دیر ازیات مننه، سلامت سی. مارس ابلتا سو هم دیر ازیات مننه، خیر سی چې په واسه کې مو را سره ګډون وکړ. درنو درکو دا زمونږ د نن ورځې خبرونه تر بیا الله مل خیر. لا لیدلمو مننه.